أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات. الحج ده حج ده بارا أشهر معلومات ميشت معلوم دي. فمن فرض پس حغسو کی فرض یعلی فیهن پدی میاشتو کی الحج حج فلا رفث نو پس دے دی دا فحاشی او دا بی حیائی خبری نکی دا جی ما خبری دی نکی ولا فسوق او ندا گناہ کار ولا جدال او نجنگ جگڑ فی الحج فحج کی وما تفعلو من خیر او سچی کوئی تاسو دنے کینا یعلمه اللہ اللہ تداغی علم دے اللہ فاغی پوہیگی وتزودو او تاسو دنان سر توخوا اخلیں فإن خير الزاد پس یقینا بهترین توخه د لارې چې ده هغه التقوا ځان بچ کول دي د سوالنه واتقوني او تاسو ویریږئ زمانه یا اولي الالباب یې داخل خاوندانو ليس عليكم جناح نشتري په تاسو باندې څه ګناه ان تبتغوا دا چې تاسو تلاش کوئ فضلا من ربكم فضل د خپل رب فاذا افضتم کله چې تاسو راکوشئ من عرفات د عرفاتنا فاذكروا الله پس یادوی الله لرا عند المشعر الحرام فخوا ده مشعر حرام کې د مزدلفه کې واذكروه او یادوی هغه لرا کما هداکم څنګه چې هغه تاسو ته لارښوولې ده هدایت یې کړی دی وان کنتم من قبله اگر چې وی تاسو مخکې د هغه نه لمن الضالین خامخا گمراهان ثم افیضوا بیا تاسو راشئ من حيث ده هغه ځای نه افاض الناس چې راځي خلک واستغفر الله وبخنا وعد الله ان الله غفور رحيم بشك الله بخن كما مهربان دي واذا قضيتم فاسكر تدا سوادا كي مناسككم اركان ده حج فاذكروا الله ان يد الله فاكمر ذكركم فشان ده يد ول استاذ اباءكم فلانك فلرا او اشد ذكر يا دي زياد بيا ده ول سر دينا ومن الناس بس بعض دخل كون من حاسوب دي يقول شي وي ربنا اي رب زمان اتينا راك لي من في الدنيا فدنيا كي وما له او نشتر ده دي سوري دفاره في الاخره دي باخرت كي من خلاق و سبرقا ومنهم او بازل دون من حاق سوق دي يقولو چه وي ربنا اي رب زمنگا آتنا راك لمنت في الدنيا فالدنيا كي حسنة النيكي او خوش علي وفي الاخره دي او باخرت كي حسنة النيكي او خوش علي وقنا عذاب النار او بچك منگا دور دا عذابنا اولئك دا كسان لهم دا جو دفاره نصيب برخدا مما ده غسن كسبوت دي وقلل والله سريع الحساب او اللحظر حساب اغسطن كيري الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج احمق قيادة الله جل شانو ده محصور سري حكم ذكر كو چه كم سري منك ليشي في عمري او ده حجنا نو ده بسكي نو داغي احكام الله ذكر وزل دیکھ اللہ جل شانہ دا حج ایام او دا حج اشہر جلے نو حق ذکر کئی چی دا حج دا پارا کمی میاشت نو دا حج دا پارا میاشتی معلومی دی دا دری میاشتی دی شوال ذو قعدہ او ذی الحج دا دیتا اشہر الحج ویلش او بیا دا حج دا پارا دا متعدد او متعین رجی دی پاگی کی حج کو لیکی عام طور خلق جلے نو غمخ کی دی فمن فرض فيهن الحج بس الله فرمائے چې پدې میاشت پچا باندې حج فرش نو حج حج دا غي فرضیت هغه الله جل شانو سلوره من سپاری کې ذکر کړی دی چې ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا بخلکو باندې د بیت الله حج دی نو هغه فرض دی څوک چې هغه ته طاقت لري چې د سره دومره مال اسباب چې دی نو هغه موجود دي چې دی پې د سفر د دواړو طرفونو خرچه وکړي هلته کښې چې دی څومره وخت تېرې د هغې خرچه وکړي دلته کښې د کور خلکو ته هم دومره خرچه پاتې کړي چې څومره وخت به یې نه وي چې هغوی پرې خپله خرچه کولی شي دا د حج هغه په هغه سړي باندې به حج فرض دي او په کال کښې یو په عمر کښې یو پیر دي دی نو هغه حج فرض دی لهذا چې په چا باندې حج فرض شي نو فوري ادا کول پکار دي ځکه چې که دی مړ شي نو دی به بیا چې دی نو هغه ګناهګار وي او حج یې نه وي کړی فرض نو لهذا چې څنګه حج فرض شي فوراً چې دی نو هغه د حج د کولو دپاره خپل انتظامات کول پکار دي نو الله فرمایي چې په چا باندې حج فرض شو او دا احرام یې وتړو نو بیا به دی دی چې دی نو هغه غفر هغه خبرې چې سړی د خپلې بي بي سره
دا کوروالی په وخت کې چې کمی خبرې کوي نو دغه خبرې دی نه کوي، ولا فسوق او نه د ګناه کار دی کوي، ولا جدال او نه د جنگ جګړې کوي په حج په حج کې، ځکه دا حج لوی همت او لوی صبر چې دی نو هغه غواړي ګڼي، په دې کې به چې دی نو قسمه قسم احوال او حالات به په تا باندې راځي، نو ته به په هغې کې صبر کوي. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، او سچې تاسو د نیک کار نه کوئ نو الله ته د هغې علم دی. نو د حج په دې سفر کې چې تاسو څومره نیک او ښه کارونه کوئ الله د دې نه خبر دی. لهذا بیا هلته کې چې دی نو هغه نیک عمل پکار دی، سړی دومره پیسې ولګوي دومره خرچې وکړي او بیا هلته کې چې دی نو هم احکام په ښه طریقې باندې ادا نه کړي او دغه چې دی نو فضول خپل تیر کړي، نو اسې چې دی نو هغه پیسې تاوان شي او څه ثواب چې دی نو هغې حاصل نه کړي. بهترین عمل هلته کې چې دی نو هغه طواف دی، سړی مسلسل چې دی نو هغه طوافونه کوي، مقور ته میلاویږي او دی چې دی نو هغه طواف کوي، ځکه دا طواف داسې عمل دی چې دا دی بیا بل ځای کې نه شي کولی. قرآن کریم تلاوت شو، نفلونه شو، منځونه شو، دا هر څه چې دی نو هغه دی کولی شي دلته کې، خو لیکن طواف داسې عمل دی چې دی دلته کې دا نه شي کولی، دا به صرف هلته کې. د دې وجې نه طواف بهترین عمل دی په هغه ورځو کې. بیا بعضې خلک داسې وو چې د حج د روانېدو نه مخکې به د ځان سره چې دی نو هغه د خوراک کاس تشیش چې دی نو هغه به یې نه اخېستو، د یمن نه به بعضې خلک را تلل، هغو به ځان ته متوکلین بس د یو طرف چې دی نو څه پیسې مایسې وغیره به ورسره وي، بیا به ورسره څه ونو، بیا به هلته کې به سوال کوو د خلکو نه، خوراک به یې د یو نه غوښتو، د بل نه به یې غوښتو، یو ته به یې مال پیسې راکړه، بل ته به یې مال راکړه. نو الله جل شانه ورته وفرمایل چې تاسو حج لځئ نو وتزودوا، د ځان سره خپله توخه پوره اخلئ، دومره سامان او دومره پیسې وغیره د ځان سره وړئ چې ستا د دواړو غاڼو د هلته کې د هغه ځای خرچه مرچه هغه پرې وځي. او بهترینه توخه فإن خیر الزاد، بهترینه توخه د لارې هغه تقوا ده، چې سړی ځان بچ کوي د سوال نه او د غوښتنې نه، بس دا چې دی نو هغه بهترینه توخه ده. واتقوني يا اولي الالباب، او زمانه ویریږئ د عقل خاوندانو. لهذا زمانه یره کوئ او تقوا او پرهیزګاري هغه چې دی نو هغه زما په کار دی، چې زمانه سړی چې دی نو هغه ویریږي او پرهیزګاره شي د ګناهونو نه، د الله د نافرمانو نه، او بیا خاص کر په دغې ورځو کې د ګناهونو نه ځان چې دی نو هغه ډېر ساتل پکار دي، ځکه نبی علیه السلام فرمایي کم سړی حج مبرور وکړي نو د دې جزا چې دی نو هغه جنت دی. او بل حدیث کې راځي دی دې چې د ګناهونو نه پاک شي که یوم من ولدته امه، لکه په دغه ورځ باندې چې دی له خپلې مور نه پیدا شو، نو په ښه طریقې باندې د حج ارکان او هلته کې خپل وخت تېرول پکار دي. اوس بعضې خلک داسې وو چې د حج په سفر کې به چې دی نو هغه تجارت کول ناجایز ګڼل، نو الله جل شانه دا آیت د دې د غلط فهمۍ د لرې کولو دپاره نازل کړو. او دا یې پکې وښوول چې د حج په سفر کې که څوک ځانه څه کار کسب کوي څه مشغله هلته کې اختیاروي نو جایز، په دې شرط سره چې د حج ارکان پکې متاثره نه شي. که متاثره کېدل نو بیا د حج ده تللی دی، خو کار مار لري نه تللی دی، به ځانه چې دی نو هغه د حج ارکان به پوره کوي. ها دې مخکې لاړو یو میاشت مخکې چې دی نو د حج نه لاړو او د دې نو عمره وکړله او ځان د عمرې نه وزګار کو، بیا پکې ځان دې شکار مار کوي نو کولی شي، الله دې اجازه ورکړي. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، په تاسو باندې څه ګناه نشته چې د حج په دوران کې تاسو تجارت یا د مزدورۍ په ذریعه باندې د خپل رب فضل چې دی نو هغه تلاش کړي. بیا فاذا افضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، د حج په دوران کې د عرفات نه چې سړی راشي په مزدلفه کې به دی شپه تېر، او د نور د خطونه مخکې مخکې چې دی نو هغه هلته کې وقوف کولی، بیا چې دی نو د هغې نه للی، په دې کې د الله جل شانو ذکر او دعاګانې دا چې دی نو هغه پکاري. او جاهلیت کې چې کوم عربو نو د هغو خلکو به د الله د ذکر په ځای باندې د خپلو خدایانو او د باطل معبودانو ذکر به یې کوو په دې کې. نو الله جل شانه ورته فرمایي چې د عرفات نه کله تاسو راشئ مزدلفې ته عند المشعر الحرام، مزدلفې ته نو وذکروه، تاسو یادوئ دی الله لره کما هداکم، څنګه چې هغه تاسو ته هدایت کړی، هدایت او نیغه لحاظ ته الله خو ولیده، نو لهذا تاسو دا هغه ذکر کوئ الله یادوئ، د الله سره نور څوک چې دی نو هغه مه یادوئ. اگر کوئ تاسو وین کنتم من قبله لمن الضالین، اگر کوئ تاسو مخکې له دې نه گمراهان مخکې نه پوهېدئ، وس د الله چې دی نو هغه هدایت وکړو لارې درته مقرر کړه، لهذا وس د الله ذکر کوئ، د الله نه علاوه د بل چا ذکر مه کوئ.
ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله. بيتاسو راشي باكوشي را روان شي ده هغه زينه چې نور خلق عام خلق را روانيږي. واستغفر الله او بخنه غواړي د الله نه. د عربو خصوصا قریش چې کوم او د دې خواو شانوري قبيله ټول خلق بجیده نه هغه په نوز الحج باندې د عرفات په میدان کې به وقوف کو عرفات ته بتلل. خدا قریش او د دې بعضي قبایل چې کوم نو دې بجیده نه هغه د عرفات په ځای په مزدلفه کې پاتې شو عرفات ته بنتل او هلته به وقوف کوو او دا به وي موږ د حرم منجوران او د حرم نه موږ نه وځو بارته او عرفات څنګه د حدود حرم نه بهر دی د دې وجې نه دی به وي موږ دې نو د حرم نه نه وځو او دی به په نوز الحج باندې به ټول خلک دې نو په عرفات کې او دی به دې نو هغه مزدلفه کې خلک چې به بیا د عرفات نه مزدلفه ته شپې راتلل نو دی به د مخکې نه په مزدلفه کې دې نو هغه وو. نو الله جل شانه دا د دې دا رسم چې دی نو هغه ختم کو او قریش ته هم دا حکم وکړو چې هغوی د هم د عامو خلکو په شانتې د عرفات وقوف کوي او هم د هغې سره دې بیا را روانېږي مزدلفې ته دي ځي او واستغفر الله هلته دې د الله نه استغفار کوي د خپلو ګناهونو ډېر ډېر استغفار چې دی نو هغه هلته کې پکاري. ان الله غفور رحیم ځکه الله بخونکی مهربانه دی او دغه حالت الله ته جدي نو ډېر محبوب حالت ځکه ګوره الله جل شانه د حج داسې یو سفر دی چې په دې کې د انسان د لباس هغه فرق دی نو ختم شي د هر سړي د یو لباس مالدار او غریب او خان نواب او فقیر هیڅ پکې پاتې نه شي ټول د په یو لباس او دغه شانتي د گفتار او د خبرو اترو هغه فرق هم الله جل شانه ختم شي. مالدار سړی یو شانتي خبرې د غریب یو شانتي خبرې خو لیکن هلته کې د ټولو په ژبه باندې دقه او کلمې لبیک اللهم لبیک او دغه دعاګانې وي د هغو هغه گفتار هغه فرق چې دی نو هغه هم الله ختم کړي. دغه شانتي د رفتار هغه فرق او په ټول یو شانتي چې دی نو هغه د اوسېدو ځای یو شانتي چې دی نو هغه هر څه چې دی نو هغه ټول یو شانتي او الله جل شانه ته دغه وخت ډېر زیات چې دی نو هغه محبوب وي ګوره دا انسان چې دی نو سرتور سړي او دغه شانتي په دغه حالت کې دی چې دی نو الله ته ولاړ او د الله نه سوال کوي نو الله ته دا عاجزي ډېره محبوبه ده. د دې وجې نه الله جل شانه په دې انسان د احرام پابندۍ لګولې دي چې دی به په دغه وخت کې خوشبونه استعمالوي دغه شانتې ګنډلې شوي جامې به نه اغوندي دا به نه کوي دا به نه کوي دا به نه کوي دا ټولې خبرې چې د ده توجه صرف الله طرف ته چې دی نو هغه برابر او دی د الله نه په خپلو ګناهونو سوال وکړي استغفار وکړي او چې یو سړی حج وکړي او حج قبول نه شي او راشي نو د دې سفر هیڅ فایده ونه کړي نو لهذا په الله باندې هلته کې خپل ځان بخل د هغې نه پس راتلل پکار. بیا الله فرمایي فاذا قضیتم مناسککم فاذکروا الله پس کله چې تاسو د حج ارکان پوره کړئ نو فاذکروا الله الله یادوي که ذکرکم په شان دی یادول ستاسو آباءکم پلار نیکه خپل لره او اشد ذکر یاد دینه هم زیات. یو دغه به دا و د حج د جاهلیت په وخت کې چې د حج کوم بنیادي ارکانو د هغې نه به دې فارغ شو او په مینا کې به جمع شو نو بعضې خلکو به ټوله ورځ د خپلو مشرانو تعریفونه کوو او د هغو کارنامې به یادولې چې زموږ مشرانو به دا چل کوو دا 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 نو الله جل شانه اشاره وکړه د دې رسم ختم طرف ته چې دا رسم د اوس نه چې دی نو ختم شو او بیا بعضې خلکو به چې دی نو هغه دعاګانې کولې خو لیکن چونکې دې آخرت نه منو نو دعا به یې صرف د خپل ځان د دنیا دپاره کول. نو الله جل شانه ورته وفرمایل چې دنیا او آخرت دواړه غواړي بلکې کم سړی چې صرف دنیا غواړي نو زره لپاره په آخرت کې صحیح څه نشته. الله ذکر کوي چې فاذکروا الله کذکرکم اباکم تاسو خپل پلرونه یادوئ نو د هغې نه بهتر دار ده چې الله یاد کوي او د الله د یادول چې دی نو ډېر زیات الله چې دی نو هغه یادوي. فمن الناس من يقول ربنا آتنا دي دينا اقوى سلور انسانان الله ذكر كي يو سعيد اعلى يو سعيد ادنى ضيو شقي اعلى او دريم سلورم شقي ادنى دل دكي الله جدي نوع الشقي ادنى ذكر كي ادنى بدبخت ذكر كي كي اغسرب دنيا واري ودا اخرت سر دا غسكار مي. نو الله فرمایي فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق
په دنیا کې د الله نه سوال کوي، الله مال په دنیا کې راکي، و ما له فی الاخره من خلاق. او الله فرمایي د دې لپاره په اخرت کې څه څه نشته، ځکه د اخرت منی نو، او چې اخرت منی نو نو بیا به دته بدله سمې لاړ شي. وس سعید ادنا ذکر کوي، معمولی نیکبخته او ادنا نیکبخته هغه څوک دی چې هغه د الله نه د دنیا هم سوال کوي او د اخرت هم سوال کوي. ومنهم او بعض الذين من انسوا يقول چې وای ربنا اي رب زمنا اتنا راتنه من في الدنيا په دنیا کې حسنه نیکی او خوشالي، او په الاخرته او باخرت کې حسنه نیکی او خوشالي، وقنا عذاب النار او بچي من د اور د عذابنا. نو دا سوال کوي د الله نه، د الله نه دنیا هم وړي، الله دنیا هم خوښه کوي او اخرت هم وړي، الله اخرت هم خوښه کوي، ځکه زما اصل مقصد چې دی نو هغه اخرت ته، نو په اخرت کې ما د جهنم او د اور د عذاب نه چې دی نو هغه زما حفاظت وکړي، ما ته وساتي. نو الله فرمای دا دوه قسمه خلک چې کم ذکر شو، ادنا بدبخت او ادنا نیکبخت. نو د دې لپاره د هر یو لپاره خپل خپل برخه ده، اولئک لهم نصیب مما کسبوا، د دې لپاره برخه ده د هر هغه عمل نه چې دوی وکړل. والله سریع الحساب، او الله زر حساب اغتون کړي، د دې سره به حساب کتاب کوي. بیا به دوی ته چې دی نو هغه پته لګي چې د چا څنګه عمل پکارو، چا څنګه عمل کړی دی، نن به د هغې بدله دوی ته چې دی نو هغه میلاو شي. نو لهذا د الله نه بهترین سوال پکار دی. د دې وجه نه یو صحابي چې دی نو هغه دعا کوله، اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا احدا، اے الله په ما باندې رحم وکړي او په نبي عليه السلام باندې رحم وکړي، او زموږ سره په بل چا باندې رحم ونه کړي. نبي عليه السلام ورته وویل لقد حجرت واسعا، الله هغه واسع او فراخ رحمت دې نه تار غون، بلکې پوره دې نه هغه سوال پکاره دی، هغه باندې چې عربو نو هغه خو دې چې په ډېر ځای باندې نه پوهېږي. د دې وجه نه نبي عليه السلام ورته فرمایي چې داسې دعا مه کوه، بلکې د هر سړي لپاره دعا دې نه هغه پکاره دی. نو دنیا یوازې نه ده، بلکې د آخرت د هغې هم د الله نه سوال دې نه هغه پکاره دی. الحج اشهر معلومات، د حج دپاره یو څو میاشتې مقرر دي. فمن فرض، پس په چا چې فرض شو، فيهن په دې میاشتې الحج حج، فلا رفث، او د احرام وتړو، نو فلا رفث، پس دې د جماع خبرې نه کوي، د کوروالي په وخت کې، ولا فسوق، او نه نه د ګناه خبرې دي کوي، د ګناه کارونه دي کوي، ولا جدال في الحج، او نه دې جنګ جګړې کوي په حج کې، ځکه په احرام کې دا ټولې خبرې په ده باندې منع شي. وما تفعلوا من خير او سجي كوي تاسو د خير او د نیکين يعلمه الله، الله پاغي باندې پوه دي. وتزودوا او دان سره توخه واخلي، فان خير الزاد التقوى، يقينا بهترين توخه دي نو هغه پريزګاري د سوال نه ځان بچ کول دي. واتقون يا ويري زمانه يا اول الالباب يا داخل خوندانو، ليس عليكم جناح ان نشتري بتاسو باندې سغنا ان تبتغوا فضلا من ربكم، دا چې تاسو تلاش کړئ د الله فضل د خپل رب د طرفنا، فضل د خپل رب. فيا فضلتم، پس کله چې تاسو راکوشي من عرفات عند عرفات، فاذكروا الله انه يدعو الى الله لرا عند المشعر الحرام، فخواد مشعر حرام كي يعني ده مزدلفه كي، واذكروه او يدعو يا غلرا كما هداكم، څنګه چې تاسو هدايت کړل دي، وان كنتم اگر چې وي تاسو من قبله مخ کې داغينا، لمن الضالين، خام خد گمراهان او دنا فوهان ونا خبرنا. ثم افيضوا بيتا سراشي، راكو شي من حيث داغينا، فاظن الناس شي راضي خلق، واستغفر الله وبخنا غارد الله، ان الله غفور رحيم، لا بكم كما ربان له. واذا قضيتم مناسككم، بس كل شيء سوى ذاك اركان الحج، فاذكروا الله من يدوي الله لرك ذكركم بشان ده يدوي الاستاذ وابائكم فلا نكح فلرا او اشد ذكرا يا دير زياد بيد اول سر الذين. ومن الناس بس بعض دخلكم من ها سوق دي يقول شوي ربنا اي رب زمان اتينا راك لمن في الدنيا في دنياك وما له ونشتري دري سيد فار في الاخره جب اخرت من خلاق صبرك. ومنهم او بعض الذين من ها سوق دي يقول شوي ربنا اي رب زمان اتينا راك لمن في الدنيا في دنياك حسنه نيك وخشالي وفي الاخره دي وباخرت حسنه نيك وخشالي وقيل عذاب النار او بك من عذاب دورنا. اولئك ذا كسان لهم ذا جود فار نصيب برخ دم مما دعوا سنك سوو چدي وقلل، والله سريع الحساب، او الله زر حساب وقلل.